د قانون او پټرولي وزارت له کورنۍ شرکتونو سره د کونړ ولایت د خاص کونړ ولسوالۍ د نفرای 2-5 قانون د استخراج 15 کلن قرارداد لاسلیک کړ. د دغه وزارت چارواکي وایي د 12 کورنۍ د طلبه شرکتونو له ډلې څخه 15 شرکتونه ګټونکي پیژندل شوي او د هر ټن کان د استخراج په سر له 350,000 څخه تر 2.5 میلیون افغانۍ پورې حکومت ته ورکوي. در مابین آن شرکت ها کې کامیاب شوه و نمبرات معیاری خود را اخذ کرده که او از 60 نمبر بالا باشه. آن شرکت ها در داوطلبی میتانه که شرکت کنه و آن شرکت ها که کامیابی شد در روی شما انشاءالله او اعلان میشه. د دغه وزارت بیان وای اټکل کیږي چې دغه قراردادي شرکتونه به په کال کې له 0 څخه تر 3 ټن پورې نفرایت استخراج کړي چې له دې سره به سلګونه هیوادوال ته د کار زمینه برابره شي. دری پنج مدن نفرایت کنر که امروز به قرارداد سپرده شدن در مجموع در حدود 1 میلیارد افغانی طبق تعهداتشون اینا سرمایه گذاری خواهد کردن. بلخوا د ګټونکو شرکتونو مسؤلین د قانون په استخراج کې د بشپړ شفافیت ډاډ ورکړ او وی ویل چې په دغو قانونو کې سلګونو کسان ته د کار زمینه برابروي. فیټن نفرایت موږ په 25 لک افغانۍ باندې نیولی دي او انشاءالله په کال کې به موږ د سلو نه واخله تر 500,000 ټنه پورې استخراج غلروي. موږ غواړو چې امولس ته کار پیدا شي، موږ ته یو کب روزي پیدا شي، بل او حکومت ته کوم حق چې ده په شفاف ډول باندې خپلې پیسې دولت ته وسپاري. د کرنې او پټرولیم وزارت د چارواکو په وینا د روان کال له پیله تر اوسه د شاوخوا بیا کوچنۍ قانونو قراردادونه سیمه ایزو شرکتونو ته ورکړل شوي دي.